السلام علیکم. په دې مختصر ویډیو کې موږ تاسو ته ښایو چې موږ به په ټایم باکس کې سروې څنګه کوو. فرست ټایم چې کله موږ اکاونټ جوړ کوو خپل پروفایل به اپډیټ کوو څنګه، هلته کې یو کوډ پکې د هغه په باره کې به موږ بحث کوو. د دې نه هټ کې یو ضروري سروې چې باقي 30 کوېسچن وي، هغه 30 سوالونه به موږ حل کوو. ځکه چې دغه سوالونه موږ حل کړي نه وي نو ټایم باکس والا موږ ته سروېګانې نه ایشو کوي. نو دغه ټول به تاسو ته په ډیټیل کې ښایو. راځئ زموږ سره په دې ویډیو کې اخیره پورې اوسئ. السلام علیکم. موږ دا اپلیکیشن وس جست ویریفای کو ټایم باکس. په دې کې زموږ سره ملټیپل کارونه پراته دي. صحیح ده. په ټول نور به تاسو راشئ که نه، دلته به راشئ خپل اکاونټ به په سیټینګ کې پروت دي. سیټینګ ته به راشئ. که فرض چا دا پروفایل نه یې کمپلیټ کړی، دا پروفایل به اول کمپلیټ کړي نه، خپل نوم به پکې ولیکئ او دا ضروري ډیټیل دی، خپل علاقې ایډرس، پاکستان اخوا دېخوا که نه. کم کسان چې ټایم باکس والا اپلیکیشن استعمالوي کوډ غواړي، هغه کوډ هم دلته پروت دی، AOASLP. صحیح شو. دلته کې تاسو کتی شئ. اچھا موږ بره والټ ته ګورو. زموږ په والټ کې څونه پیسې کوي، څونه چې کار موږ کوو زموږ والټ به اپډیټ کېږي. صحیح شو. اوس زموږ سره 1.1 دي. ښه زموږ سره په دې سروې کې به کار پروت دي، په کنټینټ کې به کار پروت دي، په ټاسک کې به کار پروت دي، نور کارونه امي. زه ته راځم په دې ډیشبورډ کې به زموږ سره روزانه کارونه پراته دي. دا زموږ سره ډیشبورډ دی. اوس ډیشبورډ به کولاو شي نه، 1 2 3 4 5 6 نه ډیلی بیس باندې دا کارونه به زموږ صحیح ده. او د دې نه هټ کې چې څوک بیا زیات کار کوي که نه، دا د تقریبا کای دا 1000 10000 لاک 2 لاک پورې دی د خپل بونس هم نور مته ورکوي. خو په دغه کې موږ لا فلحال نه ځو. موږ به لاول لاړ شو سروې ته، چې په دې کې موږ یو سمپل سروې کول غواړو. ارن ته به راشو. اوس به راشو سروې. دا چې لاول موږ کولاو که نه، دی لاول موږ ټیسټ کوي. زموږ یو سمپل کوېسچن یې زموږ نه به کوي چې تاسو زموږ سره چلېدی شئ که نه شئ چلېدی که نه. ښه دا زموږ لومړنۍ سروې ده. دې ویلي چې که تاسو دا کار کمپلیټ کړو موږ تاته $0.1 کې به هم درکړو. خو دا لکه ډېر ضروري سروې ده لومړنۍ نه. په دې کې به زموږ نور سروېګانې نه ښکاري. ښه دا اوس ټیسټ کوو. په دې کې به 30 کوېسچن وي. څو کوېسچن وي؟ 30 کوېسچن. ښه دا اوس یې لومړنۍ ده. 30 سوالونه دي سمپل. دا اوس وایي دې ته به خیال وکړئ. ښه وایي سپیډینګ از د ټرم یوز بای سروې. وایي نارملي دا سپیډ کول نه دی که نه، هر کس کوشش کوي چې زه دا کار زر وکړم. خو دا لږ چې کوو. ښه یوز سروې پلان ټو ډسکرایب یوزر وډ جسټ کلیک آن رینډم انسر. ښه د دې مطلب دا دی که نه، که چېرته تاسو ته موږ سروې درکړو او هغه سروې تاسو کتلې نه او اوس رینډملي سوالونه جوابونه هم کول، نو کېدای شي ستاسو اکاونټ موږ ډسیبل کړو. دا زموږ نه تپوس کوي نه، سپیډینګ ویل ډسیبل مای اکاونټ. دلته کې اوس موږ دا وګورو چې کوم صحیح جواب دی نه. دا یو صحیح دی، دا موږ صحیح ده. لکه دا موږ ته هدایات بیانوي. ښه اوس دلته کې اوس موږ تپوس کوي وایي ستا ډیټ اف برث څه شی دی؟ ډیټ اف برث څه شی دی؟ ښه صحیح ډیټ اف برث ووایه. څه شی دی ستاسو؟ فبروري. ښه فبروري 3 1999. ښه 1999. کوشش کوئ تاسو چې کوم دی که نه د دغه نه غټ د 18 سال نه غټ عمر ورکوئ پکې. ځکه چې بیا ځینې کارونه به داسې راځي که نه چې 18 سال نه کچي بیا نه کېږي. ښه دا زموږ وروسته هم تپوس کوي. ښه ډیټ اف برث لکه کوم موږ ډیټ اف برث ورکړو نو هغوی چېرته چې فیک ډیټا خو نه ده ورکړې. دا تاسو به یاد ساتئ. صحیح ده. ښه دا اوس وایي که نه، وایي موږ چې کومې پیسې ورکوو که نه دې کسانو ته، نو دا په دې ورځ باندې ورکوو. ترزډې دلته کې بره ترزډې مې لیکلی دی. ښه ترزډې دا زموږ میموري زموږ ګوري چې یار دې کسان پوه شو که پوه نه شو. لکه بره یې وکړي چې یاره موږ کم تاسو پروګرس وکړئ په هفته کې، نو په ترزډې باندې موږ پیسې ورکوو. نو دلته کې ټول هفتې ورکړي. نو څوک چې رینډملي کلیکینګ کوي نو هغوی چې پته ورته لګي چې یاره صحیح دي که نه، تاسو به دا ترزډې صحیح کوي. صحیح شو. دا بل سوال کوي sometimes you can do a survey or task on TimeBucks. It may not create instantly. If this is happen, you should wait at least 1 hour. Then if not, edit a task. خو کنه تاسو چې کله کار وکړئ کنه پیسې موږ ریګولر بیس باندې دا اپډیټ کوو. خو ځینې وخت تاسو کې بل فرض اپډیټ نشي، زموږ یو هلته کې اپشن دی هغه باندې په دې باندې به کلیک کوئ. نه I did a task and it did not created. دلته کې سړی کوم یو څه بره ویل دی. I did a class کوم دی click support tab other than ها دا اوس نه کبل پر زوز رندم چې کوم کنه زمون ګوري یا کسان په دغه باندې پیږي کنه پیږي. دا اوس نه امنګ نیکسټ وکړو. دا ول وای کنه وای what is your current employment status. وای تاسو کرنټلی څه کوئ؟ دا ډېر شي پیشي دي. دا سیم مثال کوم زه فریلانسر یم. صحیح ده. تاسو به خپل ځان نورم کولای شئ. دا اوس نه بیا وای what is your date of birth. اوس مونږ ګوري چې دې پس دوکه خو چته نه کړی. درګه هغه ډیټ اف برث هغه بیا ورکو. کوز موږ ته غزول ډیټ اف برث نه یاد، مطلب چې موږ دوکه کوو. دا اوس موږ لپاره ټیسټینګ کوي. فبروري کنه 3
او اوس نه چال کې غلط ورکړی په اخر کې موږ ته خی چیرته لکه دوکه لري کړی بیا دوکه ما کوه 1999 اوکې دا و نیکسټ کو صحیح ده تاسو کوم دا کوي کنه وای هیو یو ایور بین ټو مون چې تاسو په امید ته تللی کنه ته نو موږ نو نه تللی کنه نو څوک چې رینډملی وایي چې غلط سوال ته ورکی اکثر فیوچر کې ښه وای واټ ار یو کرنټلی ډوینګ رائټ ناو اوس ته سکه نه اوس دا کوېسچن دی نو که څوک تاسو رینډملی جواب ورکړي نو غلط ورځي دا وایي کمپلیټینګ د free scanner survey and Timebucks with the honest answer وزین دا سروې کوم دا چې کوم موږ روان کړل دا تاسو ریټ کړئ دا ویډیو تاسو بیا ګورئ چې دا نه تاسو هیلپ کیږي صحیح ده و just by looking in daily you will get 100 free و تاسو چې کله صرف د موبایل اپلیکیشن کولاو کې کنه تاسو موږ روزانه 100 دغه درکو دا خپل پوینټونه دي صحیح ده with that mean even without doing that و دې مطلب تاسو کار مونږ کوي کنه بیا تاسو موږ بونس درکو ها و شي شم کړی دا کنه بل ها سو فری نه سوی دا یو صحیح دی که غلط هم ورکوم تاسو بیا پیل کېږئ چې تاسو سروس ختم کی ها واټ از یور فیورټ مووی اور ټي وي ستا فیورټ مووی شي دی یا ټي وي چینل شي دی ولې دی اسی د مووی نوم راته ووایه ها دلته موږ وایو نثینګ سپیشل ها ټیوب لایټ ټیوب LIGHT ها ولې adventure the kasi hai in which my favorite actor because here is my FAVI favorite spelling غلط وري کوشش ہے हाँ FAV my favorite actor خاين دا تاسو بده کې صحیح دغه بولی کی نه لکه تاسو نام تاسو کې ضروري نه ډرامه پکې لیکل شي ټي وي پکې لیکل شي چې ولې خو انګلیش کې اصول الفاظ ولیکي ها دا وي تاسو دا جمله پوره ولیکي نه وسم مت دوه دغه پاتې دي صحیح ده دا لکه غلطي کتر کول نه دا چې د جملې تاسو مکمل کړئ بیا تاسو دا مثلا ناراضي 30 الفاظ دي صحیح ده دا څه وي if you could have super power تاسو سوپر پاور راشي تاسو بس څه وکړئ او کوم سوپر پاور ته اچول غواړئ یو ورځ وایي become a crypto analyst yeah that's good one خپل ځان به ویلې لکه تاسو خپل ځان لیکلی شئ دا اوس نه اوس دا جملې چوز پکې تاسو ته پاتې نور مې ولیکئ because I want to become a billionaire earn money هذا صحیح ده دا تاسو جمله پوره کوئ دا اوس وایي که نه Timebucks has a minimum payout with $10 پورې موږ پیمنټ ورکوو که نه which you can see scrolling every bottom of website what is the minimum payout in Bucks minimum موږ څونه ورکوو 10 ورکوو نه برابر به ذکر کړي غلط پکې تاسو ونه کوي ښه and Timebucks survey pay 50 more than every task you should be what task pay the highest ټونه زیاتې پیسې په کښې ورکوي نو سروې والا ورکوي صحیح ده چې سروې کې تاسو کوم کوملوئ نو ټونه زیاتې پیسې په هغه ورکوي ښه نیکسټ دا څه وایي some survey take long time complete and people might get it depend on ځینې سروېګانې داسې کوي چې هغه کې تاسو ټایم زیاته دي خو پیسې کمې ورکوي ټایم هم خرابېږي دا څه والا ده it depend on how much it pay دا به ورکو صحیح ده تاسو دا سلیکټ کړئ غلط هم سلیکټ کړئ باقي خراب شي وایي which country do you live ته په کوم کنټري کې پاتې کېږي لکه دروغ دی ویله موږ خو اکاونټ جوړو موږ پاکستان لیکل دی تاسو به دلته کې هم پاکستان ولیکئ که غلط هم ولیکو نو تاسو پوینټونه هلته کې بیا کمیږي ځکه تاسو بیا لکه کار دله صحیح نه درکوي بالکل حقیقت به وایي صحیح ده ښه دلته به راشو پاکستان به سلیکټ کړو زمونږ خوږ وطن دا پاکستان دا به سلیکټ کړو صحیح ده دا وایي که نه وایي Timebucks ښه وایي 15% کمیشن هم ورکوي پکې که بل تاسو خپل فرینډ انوایټ کړي که نه بای ریفرل 15% کمیشن هم ورکوي وایي اټ مین چې اوس نه بل کس لکه $100 $1 وګټي تا ته مطلب چې 0.15 پکې تا ته راکړي ښه دا موږ نیکسټ کړو دا بل وایي که نه واټ کنټري ډو یو لیو ښایي دا اوس مخکې موږ ووایو پاکستان که نه نو هغه دا مطلب ځکه تپوس کوي په دویم پیره چې دې پخوانی کوم پاکستان سلیکټ کړی واسې رینډملی خو سلیکټ کړی نه دی لکه هسې ګپې خو نه دی لګولی که نه لکه اوس نه موږ مخکې پاکستان سلیکټ کړو موږ ته پته ده دلته کې بیا زموږ د پاکستان تپوس کوي نو که موږ بل کنټري دواړه غلط کړی نو which of the following color is blue وایي په اعلانو کې بلو کلر کوم یو دی
دا blue دی صحیح ده ډرانکاري دي تاسو نه کوي My survey also contain lot of trap question په survey کې چې کوم trap question پکې کنه مشکل هم پکې ها دا selecting ها تاسو هم دا trap question به select کوي صحیح ده that's how you understand survey just as only answer the specific people select the exact answer survey are not for everyone and I must meet a specific profile وي survey چې کوم د هر چا لپاره نه وي ځینې وخت خاص requirement پکار راځي نو هغه وي دا صحیح خبره ده کنه دا بلکې وایي survey is not for everyone I must meet the specific requirement صحیح ده دا به صحیح کوي that's also for your exam دی وي by clicking the earning dollar amount here you can exactly see what happen if you click on earning amount on the header by clicking earning amount in the header side you can see exactly what task you have done وي بر چې تاسو وګورئ کنه پاکي تاسو باغ کاری کوم تاسو مکمل کړئ you see وي موسم به کې ښکاری کنه you see what is familiar you see exactly دا یو خلنه صحیح شو دا 22 نمبر کوېسچن روان دی وي ټایمبکس وی هاف ویکلی سوی 30 وین وي موږ په هر هفته کې چې کوم 30 ونه لکه ډراپ کې اچو او $500 پورې لکه مطلب دې ګټلې صحیح ده نو what do you need to do around sweet ticket what do you need to do around چې ته ودی کې شي ټیکټ په والي کې شي وکولای شي خدي کم صحیح ده وته وسکه چې دا پیسې ته وګټي خدي یو بکی وایي perform task on the side صحیح when taking survey it is important to read the entire question carefully and think the most truthful answer that apply to you choose the most truthful تو هغه سلیکټ کړئ چې کوم صحیح جواب وي it is important to read the entire question لکه سره چې کوم کوېسچن یې وګورئ چې جوابونه صحیح ورکړي دا په اردو کې هم ترانسلیټ کولای شي خو د انګلیش کې موږ کوو ځکه what is your education level څه education level شي دی لکه اوس نه کوم ماستر ولیکه که څه شي هغه ټول ولیکي او ټول نه غټ ایجوکیشن لیول ولیکي چې تاسو بیا سروې کولوي صحیح ده اوس وشو سره رزلټ نو که چېرته غلط کوېسچن یې ولیکلی که نه تاسو به کېدای شي د سیسټم نه بند کړي که نه فالس انسر کین ریزلټ ان لکه څه شی وکړي فالس انسر کین ریزلټ ان چاربیک پیسې ځنه بېرته هماغسې شي دا نه فالس کین ریزلټ بیک صحیح شو do you currently suffer from any medical illness وزه په چېرته بیماري شوې خطرناک بیماري پکې شوې نه ده دا ورته وایي چې no I don't suffer any medical illness صحیح ده دا بل لازم اخري کوېسچن دي with the later remarks you can click some because username which is you show a task you can also see task other than your country doing what is one the funny you can do and the leader په لیډر کې به تاسو کې الګ یو اپشن به راځي په سافټویر کې دا وایي کنه in the leader and you can click someone username which show you what task they have done لکه په دې کې تاسو هغه کسان ښکاري چې کار مکمل کړي دا وایي کم پکې صحیح دی see the movie see what tasks other in your country are doing see what the latest put see what the current especially the زمان خدای لونه به صحیح شو تاسک دی هم ټول اول دی صحیح شو دویم دی by clicking the referral dollar amount on the header side you can see is it what your referral have done لکه په دې referral باندې تاسو کله کلیک کوئ تاسو بدن راځي چې تاسو ملګرو تاسو چې ریفر کړی دي هغه څه کارونه وکړه هغه تاسو کوي what happen if you click on the referral you can see exactly you have look you can see exactly خاين داخلانيه په صحیح ده قبل نمبر تراشه ونتیز نمبر سوال when you survey disqualify a few minutes for getting this is normal happen I may get a disqualify for doing survey which is normal I may get دا سیکنډ نمبر په صحیح دی اسی بر وضاحت کړی دی کبل پر تاسو چلو کې 10 چلو ورسې وشي دې پر دا جواب صحیح ده خو اوس راځو تی اخرنه سوال دی some user complain that they have not received their payment and this yet what do you need what do you do to make you receive payment on the task bar وزین کسان دا وایي چې موږ ته روپۍ نه ملوي موږ کار وکړو اغله څه پکار دي نو هغه وایي we only realize that never enter a payment method لکه $10 پورې نه مکمل شوي ځکه دا میسج ورته راځي خادن enter a payment خدانه دی do task but لکه دیو کار کړی خو هغه ټارګټ نه پوره کړی صحیح شو وزین اخرنه موږ ته ریزلټ به وسره شي دا اوس وایي چې I am not reward چې دا کار ما وکړو ما انسان وکړو چې ته ریپورټ نه لري کړی دا اخرنه کار وسه تاسو موږ یو شی وخایو ګوره
دا موږ سبمیټ کړو، موږ ته پراګرس شو چې یاره موږ څونه سکور وکړو په دې کې. صرف دا لېونی زموږ ټیسټینګ کوي چې یاره دوی زموږ سره سینسیر دي که نه دي، یعنې ایماندار دي که نه دي. په دې ایماندارۍ باندې موږ ته اوس ریوارډ راکوي. دا څه وایي ګوره، یو هیو انسر 28 کوېسچن تا صحیح وکړي دیټ یو ته 93% سکور ته وکړو، تا ته موږ څونه بونس درکړو 0.10 که نه. یو هیو ناو انلاک مور سروې، دا تاسو وګورئ که نه، دې باندې تاسو اوس کلیک کوئ، تاسو اوس ډېر ښه کوېسچن اوس راښکاره شي. صحیح ده. لکه اوس موږ ته لوله کې 100 ښکاره کېده که نه، دا لومړنی ځل ټیسټینګ صرف. اوس چې بیا موږ 28 ته راشو که نه، زموږ دا والټ هم انکریز شوی، دا اپډېټ کېږي چې کوم ځای کې نېټ تېز وي که نه، بیا خو ښه بهترین وي. دا زموږ لومړنۍ ویډیو، په دې باندې تاسو بیا نور ویډیوګانې هم کوو بیا. نه اماونټ اوس به موږ ته لږ انکریز هم شي، که کوم ځای کې به ښکاري 1.02. دا لږ وروسته اپډېټ کېږي. مثلا اوس یې نه موږ ته ګورئ نه څونه سروې راښکاره شوي، نه د دې بیا ریټونه چې کوم دی ویري، ته بیا کلاوه ده یو دغه پکې تا ته بیا ښکاري. صحیح ده. دا پکې هسې یو بل شي راغی. دا زموږ سروې دي نه 2.250 پورې یو نه دا غټه سروې ده 0.8 ډالر. داسې لاندې راځي د خپل چایس نه، په دې کې $1 پورې سروې درکوي. دا په تاسو باندې ډیپینډ کوي. ستاسو نه کارونه بیا دومره ډېر وي چې کولی به نه شئ، مطلب ټایم به راسره نه وي، دا هر هفتې کاري. صحیح شو. نه ارن ته به راشو، په ارن کې بیا سروېګانې به کولي. داسې نن موږ د سروې کار وکړو تاسو ته، سبا تاسو بیا په دې کنټینټ باندې بیا ویډیو به جوړ کړو. کنټینټ کې بیا دنیا شیونه پراته وي، کلیکینګ کول، نیوز پیپر یې کتل، سلایډ شو کتل، ویډیوګانې کتل، مختلف شیزونه دي. صحیح ده. نو بس دا پوره وه، او انشاءالله تاسو ته بیا راځو او بله ویډیو به تاسو ته هم راوړو. تھینک یو ویری مچ.